بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیزے کے اصل کے دا فعل فعل بارہ کی خبر ادا، لیکن دا خبر دا فاعل سرا تعلق ساتھی، نو دا فاعل دا وجنا دا فاعل دا بدلے دو دا وجنا دی خوا پا فعل کے بدلے دل راضی دے وجہ بدل تذکر کروں. فعل او فاعل، دا فعل بعض وقت کے واحد راضی، بعض وقت کی تثنیئی، بعض وقت کی جمعی. استاد توجہ دا چھ فعل واحد لکھا زورابا، اے دا فعل واحد کی دے و تثنیئی کی دے جمع کی دے نشی خدا خبر مخ کے یو زل دے چھو باندھ شوی وا. فعل واحد کی دے تثنیئی کی دے جمع کی دے زکا نشی چھ واحد تثنیئی جمع دا دا اسم دا علاماتن دا دا فعل علاماتن اندی خوب دے کہ غزمیر بدلی گی زورابت منگ واحد وایو، زورابت منگ واحد وایو خدا دا غا زمیر دا وجن و تمنگ واحد وایو. دا واحد چی دے دا صفت دے دا غا زمیر دا پارا دا دا فعل دا پارا اندے خو منگ اسی وایو چی را فعل واحد دے دا فعل واحد کی گی او فعل تثنیہ کی گی او فعل جمع کی گی. فعل واحد کی گی تثنیہ کی گی جمع کی گی نا دے کے چی کم فاعل دے آغا واحد کی گی تثنیہ کی گی جمع کی گی نو دا آغی دا وجن منگا سوایو یرا فعل واحد کی گی او تثنیہ کی گی او جمع کی گی. خبر بانے پویا شوئی خجی اس دا فعل کمزے کی واحد راضی، کمزے کی تثنیہ راضی او کمزے کی جمع راضی. گور فعل واحد کا زوربا، فعل تثنیہ کا زوربا، فعل جمع کا زوربو، فعل مؤنث کا زوربت، فعل مذکر کا زوربا. نو پدے کے دا واحد کے دو تثنیہ کے دو جمع کے دو خپل قاعدہ دا دا قاعدہ او فعل کمز مذکر راضی او کمز مؤنث راضی دا دے دا پارا جدا قاعدہ دا اگر بدے پسے انشاءاللہ ذکر کرو. پدے قاعدہ کے تا تداخی چی دا فعل دا فعل دا واحد کے دو او جمع کے دو قاعدہ تثنیم پکشتا دے خواہ تثنیہ کے دو قاعدہ دا فعل با کمز واحد راضی، کمز با تثنیہ راضی او کمز با جمع راضی دا دے یو قاعدہ دا. خود فعل واحد کے دو تثنیہ کے دو جمع کے دو تعلق دا فاعل سر دے دلتا منگا ذکر کرو. اوس دا فاعل چی دے؟ فاعل خود تاسو مخ کی یاد کا ذرا با زیدن کے زیدن فاعل لے کنا دا فاعل چی وی دا با یا مظہر وی یا با مزمر وی سا مطلب یا با دا دا اسم ظاہر پا شکل کی وی دلتا گورا ظاہر دے زورا با زیدن صفا ظاہر را گلے دے زیدن فاعل دے او اسم ظاہر دے اسم ظاہر دے نو کلا چھ فاعل اسم ظاہر را لے نو مونگ بسا کہو نو فعل بواحد وی ہمیشہ فعل بواحد وی ہمیشہ ام دک کشان زربا براوڑو دا دین رستو فاعل را لے خو گورف دا فاعل مذکر والی دا مؤنس والی خبر دلتا شتے نا دلتا دا فاعل دا چاگا واحدی تثنیہ جمع دا مسئلہ پکشتے خو دا مؤنس کے دو دا مذکر کے دو مسئلہ پکی نشتا فی الحال دلتا چھ مونگ کما مسئلہ چھ رو نواغا دا فعل مسئلہ دا چھ فعل مونگ دلتا واحد راوڑو تثنیہ راوڑو جمع راوڑو نو مونگ و فاعل تا گورو چھ فاعل اسم ظاہرو فاعل اسم ظاہر را لے نو فعل با ہمیشہ دا پارا مونگا واحد راوڑو فعل بس راوڑو واحد ہمیشہ دا پارا ہمیشہ چھ مطلب کو دا دے فاعل یو کو دو او کو دیرو فاعل واحد و کو تثنیہ و او کو جمع و خو منگ با فعل سراؤڑو فعل بمدک کشان واحدی خبر بانے پوئے شوئی اے دا دے فعل فاعل چی اسم ظاہر و لکا زید را لے
لاندرال از زیدان لاندرال از زیدون گورا زید واحد شو زید تثنیه او زید جمع د دینه مخ کی فعل بمونګه سره ورو د زید سره خو بزوره برا اوړو هغه خو سره بالکل موافق دی خو د از زیدان سره بزوره برا اوړو کو زوره با برا اوړو ځکه چې دا تثنیه دا نو مخکې فعل به تثنیه کوو کو نه نه به کوو یا لاندې دی از زیدون نو د دې از زیدون نه به مخکې بیا مونږ فعل زوره بو را اوړو کو زوره با برا اوړو نو دې ځکه تا ته هغه قید ښیي چې وروستو ته فاعل اسم ظاهر راغلی دی نو کو هغه هغه فاعل کو واحد وي کو تثنیه وي او کو جمع وي نو فعل به مکه شان مونږ واحد راوړو پوه شوې مثال ته ګوره زوره به زیدون زوره به فعل دی زیدون فاعل دی دا فاعل فاعل اسم ظاهر دی خو یره واحد دی زید یو کس دی زوره به زیدان زیدان چې دی دا د زید تثنیه شوله فاعل دلته فاعل دو کسان دي وهل دو متوجه شه وهل څو کسانو کړی دي دو کسانو کړی دي او د دواړو نوم دی زید او زید دو زیدانو وال کړی دي دلته ډیر کسانو وال کړلی خو د ار یو نوم دی زید زید دا د ار یو نوم دی ډیر زیدون چې راجمه شو نو والی وکړه نو دا دی واحد دا تثنیه او دا جمع دې د پاره به مخکې مونږ چې فعل ته مخکې راشي دا ورپسې راشي او دا اسم ظاهر دی فاعل اسم ظاهر شو نو فعل به مونږ واحد راوړو د دې زیدون سره به اوم زوره بګدو او د از زیدان سره به اوم زوره بګدو او د از زیدون سره به اوم زوره بګدو بیا ورته غوږ شه فاعل اسم ظاهر وي ظاهر وي مظهر نو فعل به واحد وي همیشه د همیشه مطلب باندې پوه شي چې فاعل کوئی واحد وي کو تثنیه وي کو جمع وي مثال ضرب زیدن فاعل واحد ده فعل واحد ضرب زیدان فاعل تثنیه ده فعل واحد همیشه ضرب زیدون فاعل جمع ده او ضربا فعل واحد را دلته مونږ لیکلی چې فعل با واحد وي همیشه کو فاعل واحد وي او کو تثنیه وي او کو جمع وي په خبره پوه شوې دغه ځای کې فاعل چې دی نو هغه ظاهر دی مظهر ظاهر ظاهر ضمیر نه دی لکه ظاهر دویم نمبر اوس دی خورا شخو هغه به یو طرف تکال ته بګورې نه یعنی بیا دواړه سبقونه په تا باندې ګډوډ کیږي دی خوا به مکمل توجه به دی خوا کې هغې طرف ته بګورې چې دا څه دي دی خوا راشه فاعل ته چې فاعل کله ضمیر وي فاعل کله سی ضمیر دی مثالونه کې ګوره زیدون زوربه از زیدان زوربه از زیدون زوربو خود دې ترکیب دې دا هغه د مبتدا او د خبر دی ښه د څه دی مبتدا او خبر دا مبتدا دا خبر دا مبتدا دا خبر دا مبتدا او دا خبر دا مبتدا به یو طرف ته کیدو زمونږ کار په دې زوربا زوربا او زوربو کې دی زمونږ کار دې سره دی د دې دا زوربا جمله ده زوربا ام جمله ده فعل فاعل زوربو ام جمله ده فعل فاعل په دې زوربا کې ضمیر شته په دې زوربا کې اوم ضمیر دی په دې زوربو کې اوم ضمیر دی دلته فاعل رالی د ضمیر په شکل کې فاعل رالی د ضمیر په شکل کې ګوره فاعل ضمیر شو فاعل څه شو ضمیر شو اوس دلته به دا فعل فاعل ضمیر شو دلته به دا فعل د دې اوس د واحد کولو تثنیه کولو جمع کولو ترتیب به صحیح د دې خوا وګوره پرېږده کاپۍ کې لیکل دې وخت مه کوه ځان دې خبره باندې پوه کوي بیا چې څنګه لیکي هغه شان لیکه ګوره فاعل راله اسم ضمیر اوس دا فعل به څنګه راوړو په کم شکل باندې نو فعل به واحد وي کو تثنیه وي کو جمع وي نو دا به داسې کوو چې د دې زوربا فاعل چې دی
کچر اغا واحد وولو دا زرب بولا واحد راولو کد دے فاعل تسنیہ وانو اغا فعل بولا تسنیہ راولو کد دے فاعل جمع وانو فعل بولا جمع راولو زرب زرب زربو بدلو بیدا سے گورا دا زرب فاعل اغا واحد دے زکر چھے دے کہ ضمیر دے او ضمیر مخ کی چا تراجی دے زید تراجی دے او زید واحد دے نفاعل دلتا واحد شو فاعل چا شو واحد شو نفعل با واحد راولو زوربا با راولو دلتا فاعل گورو چھے سو دی زوربا دے ضمیر راجی دے دے از زیدان تا از زیدان تا و زیدان تسنیه شو نفعل مونگ تسنیه راوڑو دلتا دا زوربو دا دے فاعل گورو زمیر دے زمیر راجی دے زیدون تا و زیدون اے دا دے زوربو دا پارا از زیدون فاعل ندے زمیر آغی تا راجی دے نور دا دے فاعل خپل زمیر دے دا زوربو فاعل زمیر دے دا زوربا فاعل زمیر دے دا زوربا فاعل زمیر دے لیکن دلتا زمیر واحد دے فاعل واحد دے نفعل واحد دلتا فاعل تسنیا نفعل تسنیا دلتا فاعل جمع نفعل ولمن جمع راولو خبر بانی پوئی شو دلتا لیکل شوی دی فاعل چی مزمر بی نفعل با دا فاعل سر یوشان بی یوشان مطلب دا چھو فائل سنگوی واحد وی نو دا با واحد فائل تسنیوی دا با تسنیو فائل جمعوی دا با جمع دا سے بے یاد کئی دا فیل دا واحد کی دو تسنیو کی دو جمع کی دو قائدہ فائل تبا والگورو خدید تعلق دا فائل سر دا دیو جی دا فیل بدلی گی فائل بایا اسم ظاہر وی اسم ظاہر مطلب دا چھ زمیر بنوی زکر پا زمیر کی خپل دو قسمو ندی یو خکارا یو پٹا دا دے مظ فائل با یا مظہر وی اسم ظاہر وی یا با اسم ضمیر وی کو اسم تولی تا لخوب درزی کو فائل چرے اسم ظاہر وی نو ہمیشہ دا پیل با ہمیشہ دا پارا واحد وی فیل با ہمیشہ دا پارا واحد وی لکا زوربا زیدون زوربا زیدان زوربا زیدون صحیح شا دویم کو چرے فائل ضمیر وی نو بیا با دا فعل دا فاعل سرا یو شان چلی گی نو اول با ذکر کئی زیدون زوربا ز از زیدان زوربا از زیدون زوربو پویا شوئی پہ یاد کئی شاو بسم اللہ الرحمن الرحیم علاقہ دیخوا توجہ کوا دا فعل دا تذکیر او تانیس قائدہ فعل مذکر راوڑل یا فعل مؤنس راوڑل دا با کم کبزے کے من فعل مذکر راوڑو او کبزے کے با فعل مؤنس راوڑل نو اول با دے فاعل تبورو فاعل پا دو قسم دے یا با مظہر بی یا با مزمر وی اول بفاعل مزہر واہو ظاہر ظاہرن وی فاعل زیدن یا فاطمتو زینبو نفاعل مزہر چھ دے دا بمانگ پا دو قسمکو یو مؤنس حقیقی او بل دلتا دا اقسام دی مؤنس حقیقی مؤنس حقیقی دیتا وی دا کم چی منگو تا عام خز ورتوائیو لکا انسانانو کی خزا زمرو کی خزا او چرگانو کی سپو کی حیواناتو کی دے مرغانو کی دا اس حقیقی سی خزی دی زنانا دی مؤنس دی دا مؤنس حقیقی بدغی توائیو حقیقی او مؤنس غیر حقیقی
مطلب دا چھ مونگے مؤنث استعمالو، خواغا بس مونگے استعمال دا مؤنث کو، لکا مثال پتور مؤنث غیر حقیقی لکا کرسے شولا، نو کرسے مؤنث غیر مؤنث کے دا راضی کرسے راوڑا، مونگے خزے استعمال ہو کنا کرسے راوڑا، کرسے کرسے کی دا دا سے لفظ ہو چاہ سپا پتہ لگی کن چدا مذکر دے کنا مؤنث دے، ٹوپے پسر کا سو سپونگ میں را او خطا او گورا اس دا مؤنث شا سپونگ میں دا مؤنث تا کنا اس نور چی دے نور زمونگ پا پختو کی بیا دا مذکر دے نور را او خطا نور ڈوب شو خدا نور پا عربی کی الشمس پا آغی کی بیا مؤنث دے آغی یہ مؤنث استعمالی نو دا سی سیزو چی آغا لکه عام د دې حیواناتو نه د دې مرغانو نه انسانانو نه د دې نه علاوه نو مونږه مؤنث استعمالو، مونږه څه استعمالو؟ مؤنث. لکه دیوال دی، مونږه دیوال ولاړ دی، دا مذکر دی، دې ته مذکر غیر حقیقی به ورته وایو، ته ویښه لکه ها. نو مؤنث غیر حقیقی یادو چې دا غي دی وی چې دا مؤنث غیر حقیقی په مقابله کې نر د حیواناتو نه نوی، بس د عامو سیزونو کې چې مؤنثی عامو سیزونو کې درې د مثال په تور باندې وزدا مؤنث شو، درې راوړه راوړه. نو بعضی الفاظ بعضی سیزونه یی داسې چې هغه مؤنثی په انسانانو کې حیواناتو کې مرغاتو په مرغانو کې نه، دغه یو مؤنث حقیقی شه او بل مؤنث غیر حقیقی، مؤنث حقیقی او مؤنث غیر حقیقی. غیر حقیقی باندې تاسو پوه شئ، غیر حقیقی کې دلته موږ راوړی دی الشمسو، شمسو نور، ورې پښتو کې دا موږ مذکر استعمالو، خدا په طیورو کې نه دی، زناورو کې نه دی. مؤنث حقیقی نو په فاعل چې کله مظهر وي او مؤنث حقیقی وي، بیا مؤنث. هندون دا ښځه ده، هندون څه دي؟ دا ښځه ده. نو مؤنث حقیقی دلته رالی، خو دلته لیکلی شوی دی چې د فعل او فاعل مابین کې فاصله نه وي، دې ځای کې د قامت د دې فعل او د دې هندون په منځ کې فاصله نشته، فاصله نشته. که ته فاصله راولې جداوالی، نو قامت الیوم پکې راوړه، ودرېده نن هنده ښځه، نو الیوم په منځ کې راغلی، هغه فاصل شو، فاصلې د فعل او د فاعل په منځ کې راوسته. نو دلته موږ مؤنث حقیقی هغه یادوو چې د فعل او د فاعل په منځ کې فاصله نه وي، جداوالی نه وي په بل په بله کلمه باندې. دې کې بیا قاعده دا ده، نو فعل به همیشه مؤنث وي، دې کې به فعل څه وي؟ مؤنث وي. ګوره قامت همیشه مطلب ده چې فاعل واحد وي، کو تثنیه وي، کو جمع وي، خو فعل با مؤنث وي، فعل به مؤنث وي. متوجه شه، سبق ګورې پیچیده ده، بیا به وروسته تپوسونه نه کې. ګوره مؤنث حقیقی چې د فعل او فاعل منځ کې فاصله نه وي، نو فعل به موږ د دې دپاره راوړو مؤنث. دې ته ګوره قامت هندون، هندون مؤنث دی، مؤنثو کې حقیقی مؤنث دی، د فعل او د فاعل په منځ کې فاصله نشته، ټول شرایط پکې موجود دي،
اس بس کہو دے دا پارا بمنگ فعل مؤنس راوڑو قامت براوڑو قام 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 قامت قامت براوڑو قامت واحد مؤنس دا کنا یعنی دے دا پارا بمنگ فعل مذکر نراوڑو فعل بمذکر نراوڑو فعل بمؤنس راوڑو قامت براوڑو نقدے وقت دا فاعل دا مؤنس حقیقی کو دا واحد وی او کو تثنیہ وی او کو جمع وی کو واحد وی او کو تثنیہ وی او کو جمع وی خو فعل بمون سراوڑو مؤنس باقی دا خبر چې پل بولا واحد راوڑو تثنیہ راوڑو جمع راوڑو اغه مخ کې تیر شوی دا التا نزو دلتا د فعل د مذکر والی د تذکیر او د تانیث خبره ده ابل مسلمان څه شو ہاں بیمار دیا اللہ دے صحت ور گیا نو ہندن واحد دے دلتا ہندان تسنیہ دا ہنداتن جمع دا خو فعل ولمنگ سراوڑو فعل ولمنگ مؤنس راوڑو پدی سبق بانی پوئے شوئی گورا فاعل بمظہر وی دلتا فاعل مظہر دے مؤنس حقیقی دے د فعل او د فاعل په منځ کې فاصله نشته نو مخ کې فعل مؤنث تم پورا متوجی شه خو لږ نیغ کینو خبرې په دې شکل باندې ناست سره بنده له خوب ورځي زه مدرولې ما پله ناس یې خجی دا خبره ختمه شوله اوس دا قسمونه چې دي مؤنث حقیقی فاصلې والا مؤنس حقیقی فاعل با فاعل بوی مظہر بوی مؤنس حقیقی خو فاصلے والا بئی دلتا گورا دا مثال ما ور کر دے دا ضربت الیوم ضربت فعل او ہندن د دے د پارا فاعل دے خود ضربت او د ہندن پمینس کے الیوم فاصلہ راغلی دا لگ متوجہ شا خاصا توجہ لگ کم دا متوجہ شا دا مو ایچی ما تا یادی گینا متوجہ شا دای مثال شا مؤنس حقیقی دے ہندن او فاصلے والا یعنی دا فعل او دا فاعل پمینس کی فاصلہ راغلا الیوم فاصلہ راغلا دا یو قسم شا دویم قسم مؤنس غیر حقیقی یعنی فاعل با مؤنس وی خو غیر حقیقی بی الشمس بی فاعل بسوی مؤنس بی خو غیر حقیقی الشمس گورا دل ترالی الشمسو دا خبر روز تکم چی فعل بسنگ رازی دا غید پارا دریم جمع تکسیرا جمع تکسیر جمع مکسر چی دا الجمع المکسر جمع مکسرا الجمع المکسر صحیح جمع مکسرا جمع مکسر تاسو پیجنی جمع مکسرا چې د واحد کم شکل وی هغه پکې مات شوی ګورا رجل دے رجلن رجلن د دې ز جمع را وباسما جمع را وباسم مثال په تور باندې رجلون را وباسم خو رجلون د دې جمع نشته ښه اسې وېما نو ګورا چې ما دا رجلون دے نو ما رجلون کا واحد کې چې کم را او جم او لامو په خپل شکل باندې پاتش کو پاتې نشو په جمع کې هغه د واحد شکل بحال پاتې شو نو دې ته به مونږ جمع مکسره نه وایو دا جمع ده خدا روغه جمع ده یعنی واحد پکې روغ پروت دی او چې واحد پکې مات شو چې واحد پکې مات شو نو هغه ته به مونږ وایو جمع مکسره دې کې واحد مات شوی دی اے اصل پکې واحد واحد ماتیږي خان جمع نه ماتیږي جمع ماتیږي نو مونږ وایو چې الجمع المکسر داسې جمع چې هغه مات شوی جمع ماتیږي نو واحد پکې مات شوی دی وا ته متوجه نه کنه بالکل متوجه نه
ولی بریدو کی گوتی بے برید تاوی را تاوی دیو خواتا متوجہ شا مسلمانا گنی بے با مسلمان شا گورے گورا جمع مکسر مونگ ستا وایو جمع مکسر اے مکسر کسر ماتی دو تے ویلے کی گی جمع ماتا شوی نی سمطلب دے دا سی جمع چی پائے کی اگا دا مفرد چی کم اگا بینا دا واحد چی کم بینا دا اگا ترتیبی دے اگا پکی مات را مات شا گڑ ور شا میز کی پکی آلی پراشی میز کی پکی یا راشی گڑ ور شی مخی والے رستو والے پکی راشی خجی پا دے کے گورا رجل دے دا رجل نوز جمع جوڑوم رجال رجالن نو اغا دا واحد چکم اغا بنا وا واحد چی پکم شکل جوڑ شی و را جیم لام اغا پکی گڑ وڈ شکن کم زی گڑ وڈ شا علی پکی میز کی رالے رجال دیتا وی جمع مکسر دا پا مذکر کیوم یا مؤنس کیوم یا خا پا مذکر کیوم یا مؤنس کیوم خلتا ممنگ دا مذکر مثال ورکلے دے جمع مکسر بانی پوئی شوی دا شو درم نمبر جمع مکسر دا درے والا قسمنا چی دا دے سر مخ کی فعل رالے نو فعل سر باوس سکو ورا فاعل مظہر دے خو مؤنث حقیقی فاصلے والا دے یا مؤنث غیر حقیقی دے یا جمع مکسر دا مخ کی فعل چی منگ فعل دے دینا مخ کی رازی خان دا دینا چی مخ کی منگ فعل لاؤلون دا فعل با مذکری کو مؤنث نو تا تاوی چی ستاخ پل اختیار دے کو تا مخ کی فعل مذکر راوڑے او کو مؤنث راوڑے ستاخ خدا گورا لیکن شوی دے نو فعل مؤنث او مذکر دوارا راوڑے شے دلتا گورا زوارباوی او کو زوارباتوی سا مسئلہ پکی نشتا خدا یو قسم تواله دا زوربت دا د مؤنث دا به واخلو زوربت الیوم هندن ګوره هندن رالے دا فاعل لیکن مظهر دے په مظهر سره دا مؤنث حقیقی دے او مؤنث حقیقی فاصله والا الیوم پکې راغلی دا الیوم راغلی دے نو دینا مخ کی تز زوربا ام لکلی شی او زوربت ام لکلی شی زوربا ام لکلی شی او زوربت ام لکلی شی نو زوربا الیوم هندون یا زوربت الیوم نو زوربت تل بیکو زوربت الیوم هندون داد دی مثال شو دویم مثال دا مؤنث غیر حقیقی غیر حقیقی شمس دے دارالے مخ کی تفعل رالے او دا شمس چی دے فاعل بوی مظہر بوی او مؤنث غیر حقیقی بوی دے دینا مخ کے فعل ستا خو خدا کو تا مذکر راولی او کو مؤنث راولی طلعا مانا راو خطا طلعاوی او کو طلعاتوی واحد مذکر غائب راولی او کو نا واحد مؤنث غائب راولی طلعا طلع الشمسو او طلعت الشمسو دوالا ویلے شی تا متوجہ یہ دریم نمبر پا دے کی جمع مکسر و جمع مکسر کی من ار رجال راولے دے نو ار رجال دا فاعل مظہر دے او جمع مکسر دا مخ کی دے دین تا قام ام ویلے شی او قامت ام ویلے شی قام الرجالو قامت الرجالو یعنی قامت الرجالو شو دی بانی پوئی شوی تاسو بیا واورا فائل چی کل مظہروی کو مؤنث حقیقی بغیر فاصلہ فاصلے والا میز کے فاصلہ نوا نو پائے کی لازمی تور باندے مخ کے فعل بتا مؤنث راوڑی او کو فاعل مظہر مؤنث حقیقی فاصلے والا ہو یا مؤنث غیر حقیقی ہو یا جو مکسر ہوا نو مخ کی فعل داغی دا پارا پا مذکر او مؤنث راوڑو کی ستا دا پارا فلکل خیارو ستا دا پارا سدے اختیار دے ستا خوخ دا بس چی سنگ لکلی شیو دا خدا سے خوخ مکا ہوئی چی پا کتاب کی لکلی شیوی تولع الشمس ہوتا بے نا تولع عتیش شمس ہوئے تی وایا ما کتاب والا لکل لی تولع الشمس نو تا تولع الشمس وایا کتاب والا لکل لی تولع عتیش شمس نو تا تولع عتیش شمس وایا دا غدا پارا اختیار دا دیزی کستا دا پارا اختیار نسی چی تر تکی بدلی را بدلی اختیار غدا پارا دے تا کتاب ہو لکل تا تولع الشمس پزیبان تولع عتیش شمس وایا
ولی کا پوجا شوی دا نر چې کمزې کې یو ټکی راغلی یو ته وچ دی اوس دی اوس بدله ما بدلوا ما ټکی خپل کا بیا بدل کا چې ټکی دا غی نو هغه نشي دغه کوله خجیدې باندې تاسو پوجا شوی دا هم یو طرف تکی دی دا سبق اوس دی لراشه توجه غواړم ښه متوجه شي فاعل ضمیر دے فاعل ضمیر دے دیکھو گورا قامت دلتا دے طلعت دلتا دے قاما دے زیدن قامت فی الحال گوری ما دے برت او گوری قامت او طلعت قامت ترکیب چکے دا مبتدا او دا خبر دا مبتدا او دا خبر دے قامت لرازو قامت فعل ضمیر پکے فاعل طلعت فعل ضمیر پکے فاعل دے قامت او طلعت کی خبر کو ددی قامت د پارا فاعل ددی قامت د پارا فاعل ضمیر دے تلے کلے شو دے مزمر مظہر نہ دے فاعل دل ترال او فاعل سے شے دے ضمیر خو ضمیر مخ کے معنس تراجی دے صحیح شو خود دے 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 پارا فاعل ضمیر دے نو چے کلا فاعل ضمیر راشی فاعل ضمیر راشی دل تم ضمیر دے او دے طلعت کے فاعل ضمیر دے اوس دا شته فعل دی سره بسکه دا به ته مذکر راوړي کو نه مؤنث به راوړي دا شته فعل چې دی دا قامت چې دی دا به ته قامه راوړي کو نه دلته به ته طلعه دا به راوړي یا طلعت یا قامت به راوړي نو دې ته وګوره چې د دې دا فاعل کو مذکر وو نو دا فعل دا مذکر راوړه دا هغې مثال دا دی قام فعل ضمیر د دے فاعل ضمیر څه شو فاعل شو لیکن دا فاعل چې دے د ضمیر په شکل باندې رالے د ضمیر په شکل رالے نو دا با د فاعل تابع وی فاعل مذکر دے نو قام مذکر رالے ځکه چې فاعل ګوره هلته ضمیر زید ته راجی دے کنه مذکر دے نو دا قام بتا مذکر راوړي او کنا فاعل د دې مؤنث نو فعل با مؤنث راوړي لکه دیزه کې او دیزه کې خو دې دواړو مثالونو کې فرق دی یو هندون د مؤنث حقیقی مثال دی او شمسو د مؤنث غیر حقیقی مثال دی دا درې واړه مدل ته راوړي دي ګوره مؤنث حقیقی پاسلی والا خو پکې خیر نه دا خو هلته اختیار دی کنه مؤنث حقیقی دا شو هندون مؤنث غیر حقیقی دا شو فاعل پکے دلتا مؤنث حقیقی دے دلتا پکے فاعل مؤنث غیر حقیقی دے او د جمع مکسر د پارا میں دا مثال لاوڑے دے دلتا دے کی اختیار دے جو مکسر کی دلتا اختیار دے دے سبق تبیا وکشی گورا قامت دے دا هندون خود دے د پارا مخکی دا لفظ مونږ دا هندون دے د پارا راوړو چې جمله خو کم از کم جوړ شي کنه ضمیر راجی کوو هغه دا د دغه وجه نه راوړی دی دلته طلعت چې دی دا ضمیر مونږ راجی کوو مخکې شمس ته نو شمس هم د دې وجه نور شمس او د هندون سره زمونږ څه کاره شتې نه متوجه یې قامت کې دلته فاعل چې دی نو مزمر دی څه به کوو که فاعل مذکر وي نو فعل مذکر دا مثال شو او کو فاعل مؤنث دلته ګوره نو فعل مؤنث دا دواړه شولته نو دې ځای کې دا د مذکر مثال شو دا د مؤنث مثال دی او دام د مؤنث مثال دی خو دا د مؤنث حقیقي او دا د مؤنث غیر حقیقي او شمس ته ته دې خوا ضمیر راجی کې نو بیا به ته د مؤنث ضمیر وته راجی کې شمس ته به د څه ضمیر راجی کې د مؤنث بوته راجی کې او کو فعل ته ته مخکې راوړې نو بیا ستا د پاره دلته پکې اختیار شته دی خونه ته فعل ته رسته کې او ضمیر هغې ته راجع کې نو بیا به ته مؤنث راوړي باقی جمع مکسره ده چې دې ځای کې ګوره دلته مخکې جمع مکسره الرجال او الرجال
نو دے الرجال الرجال سر دی خوا مونگا اس دل تف دغه راوړو دا فعل راوړو نو چې دا فعل مونگ مذکر راوړو کو مؤنث راوړو نو مذکر مؤنث خبره ده کنه دلته دا یو قسم پکې پاتش کنده نو دے کہ اس دا منگ مذکر کو مذکر راوڑو نو قامش الرجال قامش او کو نام مؤنث راوڑو نو الرجال قامت شو خدا سے بنا کوئی بلکہ دل تب تاسو دیر دا فعل جمع کوئی دل تب دا فعل سکی گی جمع کی گی با نستاد پارا اختیار دے کو پجام مکسر کی تا الرجال قاموے الرجال قاموے او کو الرجال قامت د دې قاعده چې کم د دې ترتیب د دینه جدا دی ها د نور نه جدا جدا دی دا جدا انداز کده دلته صرف جمع مکسر ته ضمیر راجه کو جمع مکسر تم ضمیر راجه کو نو جمع مکسر ته مونږ ضمیر د جمع مذکر هم راجه کولې شو د واحد مؤنث ضمیر وته هم راجه کولې شو لکه دې الرجال نه مونږ ډیر سړیم جوړولی شو د ضمیر په لحاظ درته ویم او یوه ښځه تیم جوړولی شو ځکه خو قامت هم راوړی دی کنه خبره باندې پوه شوئ دې کې دا ترتیب چلیږي د فعل د تذکیر او تانیث قاعده فاعل یا به مظهر وي په مظهر کې بیا دوه قسمه دی اول مؤنث حقیقي بغیر فاصلې والا نو پیل په دې کې همیشه د پاره مؤنث دی قامت هندون هندانې هنداتون او دویم نمبر کو فاعل مظهر وی مؤنث حقیقی فاصلے والا وی یا مؤنث غیر حقیقی وی جمع مکسر وی استاد پارا اختیار دے دائی مثالونه دی لیکن کو کل فاعل مظهر وی مزمر وی داغی ترتیب داده چې فاعل مذکر نو مخ دا فعل به ولا مذکر راوړي او کو فاعل مؤنث نو فعل به مؤنث راوړي لکه هند قامت الشمس طلعت او زید قام او په الرجال کې ترتیب دا چې الرجال د پاره قامو ام ویل شي او قامت ام ویل شي دا قامت ده قامت مؤنث ده مذکر د دې قام راځي دا خو دې مذکر خو راضی داسې دا خو قرآن کریم کې دغه شان استعمال شوی جمع مکسر د پاره روستو چې کله بیا ته ضمیر راځي کې نو د واحد مؤنث راځي دا واحد مؤنث راځي بسم الله الرحمن الرحیم علاقه دی خو توجه کوا د فعل د تذکیر او تانیث قاعده فعل مذکر راوړل یا فعل مؤنث راوړل دا به کم قبضے کې مونږ فعل مذکر راوړو او قبضے کې به فعل مؤنث راوړو نو اول به د دې فاعل ته ګورو فاعل په دوه قسمه دی یا به مظهر وي یا به مزمر وي اول بفاعل مظهر واهو ظاهر ظاهرا وی فاعل زید یا فاطمه تو زینب نو فاعل مظهر چه ده دا بمون په دو قسمه کو یو مؤنث حقیقی او بل دلتا دا اقسام دی مؤنث حقیقی مؤنث حقیقی دیتا وی دا کم چی من و تا عام خز ورتا وایو لکه انسانانو کی خزا زمرو کی خزا او چرگانو کی سپو کی حیواناتو کی دی مرغانو کی دا اوس حقیقی صحیح خزی دی زنانه دی مؤنث دی دا مؤنث حقیقی به دغه ته وایو حقیقی او مؤنث غیر حقیقی مطلب دا چې مونږه مؤنث استعمالو خو هغه بس مونږه استعمال د مؤنث کو لکه مثال په تور مؤنث غیر حقیقی لکا
کرسے شلا نو کرسے مؤنث غیر مؤنث کے دا راضی کرسے راوڑا مونږ خز استعمال وکړو کرسے راوڑا کرسے کرسے کیدا دا سے لفظ او چاغا سپا پتے لگی کن چدا مذکر دے کنا مؤنث دے ٹوپے پسر کا سپونگ میں راو خطا او گورا اس دا مؤنث شا سپونگ میں دا مؤنث تکنا اس نور چی دے نور زمونگ پا پختو کی بیا دا مذکر دے نور راو خطا نور ڈوب شو خدا نور پا عربی کی الشمس پا آغی کی بیا مؤنث دے آغی یہ مؤنث استعمالی نو دا سی سیزو چی آغا لکه عام د دې حیواناتو نه د دې مرغانو نه انسانانو نه د دې نه علاوه نو مونږ مؤنث استعمالو مونږ سه استعمالو مؤنث لکه دیوال دی مونږ دیوال ولال دی دا مذکر دی دې ته مذکر غیر حقیقی بوته وای ته ویښه لکه ها نو مؤنث غیر حقیقی یادو چې دا غي دی وی چې دا مؤنث غیر حقیقی په مقابله کې نر د حیواناتو نه نوی بس د عامو سیزونو کې چې مؤنثی عامو سیزونو کې درې د مثال په تور باندې وزدا مؤنث شو درې راوړه راوړه نو بعضی الفاظ بعضی سیزونه یی داسې چې هغه مؤنثی په انسانانو کې حیواناتو کې مرغاتو په مرغانو کې نه دا یو مؤنثی حقیقی شا او بل مؤنثی غیر حقیقی مؤنثی حقیقی او مؤنثی غیر حقیقی غیر حقیقی باندې تاسو پوه شئ غیر حقیقی کې دلته موږ راوړی دی الشمسو شمسو نور ورې پښتو کې دا موږ مذکر استعمالو خدا په طیورو کې نه دی زناورو کې نه دی مؤنث حقیقی نو په فاعل چې کلا مظهر وی او مؤنث حقیقی وی بیا مؤنث هندون دا خزه ده هندون څه دی دا خزه ده نو مؤنث حقیقی دلته رااله ودلت لیکلی شوی دی چې د فعل او فاعل ما بیان کې فاصله نوی دی ځکه د قامت د فعل او د هندون په مینځ کې فاصله نشتا فاصله نشتا کوته فاصله راولې جداواله نو قامت الیوم پکې راوړه ودرېدا نن هند خزا نو الیوم په مینځ کې راغله هغه فاصل شو فاصلې د فعل او د فاعل په مینځ کې راوسته نو دلته موږ مؤنث حقیقی هغه یادو چې د فعل او د فاعل په مینځ کې فاصله نه وي جداواله نه وي په بل په بل کلمه باندې دې کې بیا قاعده دا ده نو فعل به همیشه مؤنث وي دې کې به فعل څه وي مؤنث وی گورا قامت همیشه مطلب دا چې فاعل واحد وی کو تثنیه وی کو جمع وی خو فعل با مؤنث وی فعل با مؤنث وی متوجه شه سبق ګوره پیچیده ده بیا برستو ته پوسونه نه کې گورا مؤنث حقیقی چې د فعل او فاعل مېس کې فاصله نوی نو فعل به موږ د دې لپاره راوړو مؤنث دیتا گورا قامت هندون هندون مؤنث ته مؤنث کی حقیقی مؤنث ته د فعل او د فاعل په مینځ کې فاصله نشتا ټول شرایط په کې موجود دي اوس بس کو د دې لپاره به موږ فعل مؤنث راوړو قامت براوړو قام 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 قامت قامت براوړو قامت واحده مؤنث ده کنه یعنی د دې لپاره به موږ فعل مذکر نه راوړو فعل به مذکر نه راوړو فعل به مؤنث راوړو قامت به راوړو
نقدے وقت دا فاعل دا مؤنث حقیقی کو دا واحد وی او کو تثنیہ وی او کو جمع وی کو واحد وی او کو تثنیہ وی او کو جمع وی خو فعل بہ مونږ سره اوڑو مؤنث باقی دا خبر چې فعل بولا واحد راوڑو تثنیہ راوڑو جمع راوڑو هغه مخ کې تیر شوی دا هلته نزو دلته د فعل د مذکر والی د تذکیر او د تانیس خبره ده ابل مسلمان څه شو بیمار دی اللہ دې صحت ورکی نو هندن واحد دے دلتا هندان تثنیہ دا هنداتن جمع دا خو فعل ولا مونگ سراوڑا فعل ولا مونگ مؤنث راوڑا پدی سبق بانی پوئے شوئی گورا فاعل بمظہر وی دلتا فاعل مظہر دے مؤنث حقیقی دے دا فعل او دا فاعل پمیز کے فاصلہ نشتا نمخ کے فعل مؤنث تم پورا متوجہ سے کل لگنی کی نو خبر پدے شکل باندھ ناست سرا بندل خوب ورسی زب مدرول ما پلا ناسی خجی دا خبر ختم شدہ اوسا دا قسم نچی دی مؤنث حقیقی فاصلے والا مؤنث حقیقی فاعل با فاعل بوی مظہر بوی مؤنث حقیقی خو فاصلے والا بئی دلتا گورا دا مثال ما ور کړی دے دا ضربت الیوم ضربت فعل او ہند د دې د پارا فاعل دے خود ضربت او د ہند په مینس کې الیوم فاصله راغلی ده لګ متوجی شه خاصه توجه لګ کم ده متوجی شه دا مو وای چې ماته یادیږي نو متوجی شه دای مثال شو مؤنث حقیقی دے ہندن او فاصلے والا یعنی د فعل او د فاعل پمیز کی فاصلہ راغلا الیوم فاصلہ راغلا دا یو قسم شو دویم قسم مؤنث غیر حقیقی یعنی فاعل با مؤنث وی خو غیر حقیقی بی الشمس بی فاعل بس وی مؤنث بی خو غیر حقیقی الشمس گورا دل ترال الشمسو دا خبر روز تو کم چی فعل بسنگ رازی دا غید پارا دریم جمع تکسیرا جمع تکسیر جمع مکسر چی دا الجمع المکسر جمع مکسر الجمع مکسر صحیح جمع مکسرا جمع مکسر تاسو پیجنی جمع مکسرا چې د واحد کم شکل وی هغه پکې مات شوی ګورا رجل دے رجلن رجلن د دې ز جمع را وباسما جمع را وباسم مثال په تور باندې رجلون را وباسم خو رجلون د دې جمع نشته ښه اسې ویما نو ګورا چې ما دا رجلون دی نو ما رجلون کا واحد کې چې کم را او جم او لامو په خپل شکل باندې پاتې شو پاتې نشو په جمع کې هغه د واحد شکل بحال پاتې شو نو دې ته به مونږ جمع مکسره نه وایو دا جمع ده خدا روغ جمع ده یعنی واحد پکې روغ پروت دی او چې واحد پکې مات شو چې واحد پکې مات شو نو هغه ته به مونږ وایو جمع مکسره دې کې واحد مات شوی دی اصل پکې واحد ماتیږي ښه جمع نه ماتیږي جمع ماتی گی نو منگو آئیو چا الجمع المکسر دا سی جمع چی آغا مات شوی جمع ماتی گی نو واحد پکی مات شوی دے تا متوجی نے کنا بالکل متوجی نے ولی بریتو کی گوتی بے بریت تاویر آتاویر دیو خواہ تا متوجی شا مسلمان یعنی بیابا بسلمان شی گورے گورا جمع مکسر منگ ستا وایو جمع مکسر اے مکسر کسر ماتی دو تا ویلے کی گی
جمع ماتا شوی نی سم مطلب دی دا سی جمع چی پائے کی اگا دا مفرد چی کم اگا بینا دا واحد چی کم بینا دا اگا ترتیب دی اگا پکی مات را مات سی گڑ ورشا میز کی پکی آلی پراشی میز کی پکی یا راشی گڑ ورشی مخکی والے رستو والے پکی راشی خجی پدی کے گورا رجل دی دا رجل نوز جمع جوڑوم رجال رجالن نو اغا دا واحد چی کما اغا بنا وا واحد چی پکم شکل جوڑ شیو را جیم لام اغا پکی گڑ وڈ شکن کم زی گڑ وڈ شا علی پکی میز کی رالے رجال دیتا وی جمع مکسر دا پا مذکر کیوم یا مؤنس کیوم یا خان پا مذکر کیوم یا مؤنس کیوم یا خلتا ممنگ دا مذکر مثال ورکلے دے جمع مکسر بانے پوئے شوی دا شو درم نمبر جمع مکسر دا درے والا قسمنا چی دا دے سر مخ کی فعل را لے نو فعل سر باوس سکو ورا فاعل مظہر دے خو مؤنس حقیقی فاصلے والا دے یا مؤنس غیر حقیقی دے یا جمع مکسر دا مخ کی فعل چی مو فعل دے نا مخ کی رازی خان دا دینا چی مخ کی من فعل لاولون دا فعل با مذکری کو مؤنس نو تا تاوی چی ستاخ پل اختیار دے کو تا مخ کی فعل مذکر راولی او کو مؤنس راولی ستاخ و خدا گورا لیکل شوی دی نو فعل مؤنس او مذکر دوار راولی شی دلتا گورا زوارباوی او کو زوارباتوی سا مسئلہ پکی نشتا خدا یو قسم تواله دا زوربت دا مؤنث دا بواخلو زوربت الیوم هندن گورا هندن رالے دا فاعل لے لیکن مظہر دے پا مظہر سرا دا مؤنث حقیقی دے او مؤنث حقیقی فاصلے والا الیوم پا کی راغلی دا الیوم راغلی دے نو دینا مخ کی تا زوربا لکلے شی او زوربت لکلے شی زوربا لکلے شی او زوربت لکلے شی نو زوربا الیوم هندن یا زوربت الیوم نو زوربت تل بیکو زوربت الیوم هندن دا دی مثال شو دویم مثال دا مؤنث غیر حقیقی غیر حقیقی شمس دے دارالے مخ کی تی فعل رالے او دا شمس چې دی فاعل بوي مظهر بوي او مؤنث غیر حقیقی بوي د دې نه مخکې فعل ستا خوښه ده کو ته مذکر راوړې او کو مؤنث راوړې طلع معنی راوخته طلعوې او کو طلعت وې واحد مذکر غایب راوړې او کو نه واحد مؤنث غایب راوړې طلع طلع الشمس او طلعت الشمس دواړه ویلی شي ته متوجه دریم نمبر په دې کې جمع مکسره و جمع مکسره کې مونږ الرجال راوړی دی نو الرجال دا فاعل دی مظهر دی او جمع مکسره ده مخکې د دې نه ته قام ویلی شي او قامت ویلی شي قام الرجال قامت الرجال یعنی قامت الرجال شو دی باندې پوه شوی تاسو بیا واورا فاعل چې کله مظهر وی کو مؤنث حقیقی بغیر فاصله فاصله والا مینس کې فاصله نه وا نو پای کې لازمی تور باندې مخ کې فعل بتا مؤنث راوړي او کو فاعل مظهر مؤنث حقیقی فاصله والا او یا مؤنث غیر حقیقی او یا جمع مکسر و نو مخ کی فعل دغه لپاره په مذکر او مؤنث راوړو کې ستاده لپاره فلک الخيارو ستاده لپاره سره اختیار ده ستا خوخه ده بس چې څنګه لیکلی شي دا خو داسې خوخه مه کوئ چې په کتاب کې لیکلی شوي طلع الشمس او ته وی نه طلعت الشمس وی ته وایه ما کتاب والا لیکل لی طلع الشمس نو ته طلع الشمس وایا کتاب والا لیکل لی طلع الشمس نو ته طلع الشمس وایا دا غد پاره اختیار دی دیږي کی ستاده پاره اختیار نشي چې تر ټکی بدلی را بدلی اختیار غد پاره دی ته کتاب ولې کته طلع الشمس په ځای باندې طلع الشمس وایا ولې کا پوه شو دا نو چې کمز کی یو ټکی راغلی یو ته وچ دی اوس دی اوس بدله ما بدلوا ما ټکی خپل کا به بدل کا چې ټکی دا غی نو هغه نشی دغه کولی خجیدی بند تاسو پوه شوی
داوم یو طرف تکی دی دا سبق اوس دے لراشا توجہ غوارم خا متوجہ شئی فاعل ضمیر دے فاعل ضمیر دے دیکھو گورا قامت دلتا دے طلعت دلتا دے قاما دے زیدن قامت فی الحال گوری مو دے برد او گوری قامت او طلعت قامت ترکیب چکے دا مبتدا او دا خبر دا مبتدا او دا خبر دے قامت لرازو قامت فعل ضمیر پکے فاعل طلعت فعل ضمیر پکے فاعل دے قامت او طلعت کی خبر کو د دے قامت د پارا فاعل د دے قامت د پارا فاعل ضمیر دے دلتا لکلے شوے دے مزمر مظہر نہ دے فاعل دل ترال او فاعل سشے دے ضمیر خو ضمیر مخ کے مؤنث تراجی دے صحیح شو خود دے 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 پارا فاعل ضمیر دے نو چے کلا فاعل ضمیر راشی فاعل ضمیر راشی دلتم ضمیر دے او دے طلعت کے فاعل ضمیر دے اوس دا شت فعل دے سر بس کے دا بت مذکر راوڑے کو نا مؤنث براوڑے دا شت فعل چے دے دا دا قامت چے دے دا بت قام راوڑے کو نا دلت بت طلعا دا براوڑے یا طلعت یا قامت براوڑے نو دیتا او گورا چے دے دے دا فاعل کو مذکر وو نو دا فعل دا مذکر راوڑا دا غی مثال دا دے قاما فعل لے ضمیر دے دے فاعل لے ضمیر اسے شو فاعل شو لیکن دا فاعل چی دے دا ضمیر پا شکل باندے را لے دا ضمیر پا شکل را لے نو دا با دا فاعل تابیوی فاعل مذکر دے نو قاما مذکر را لے زکر چی فاعل گورا آل دا ضمیر زید تراجی دے گنا مذکر دے نو دا قاما بتا مذکر راوڑے او کنا فاعل د دی مؤنثو نو فعل با مؤنث راوڑی لکه دیزه کې او دیزه کې خودی دوړو مثالونو کې فرق ده یو هندون د مؤنث حقیقی مثال ده او شمسو د مؤنث غیر حقیقی مثال ده دا درې واړه مدل تر راوړی دي ګور مؤنث حقیقی پاسلې والا هو پکې خیر نه او التا اختیار ده کنه مؤنث حقیقی دا شو هندون مؤنث غیر حقیقی دا شو فائل پکے دلتا مؤنث حقیقی دے دلتا پکے فائل مؤنث غیر حقیقی دے او د جمع مکسر د پارا میں دا مثال لاوڑے دے دلتا دے کی اختیار دے جو مکسر کی دلتا اختیار دے دے سبق تبیا وکشی گورا قامت دے دا هندون خود دے دا پارا مخکی دا لفظ مونږ دا هندون دے دا پارا راوړو چې جمله خو کم از کم جوړ شي کنه ضمیر راځي کو واغې دا د دغه وجه نه مراوړې ده دلته طلعت چې دا ضمیر مونږ راځي کو مخکی شمستان او شمسم د دې وجه نور شمس او د هندون سره زمونږ سکارا شته نه متوجه قامت کې دلته فاعل چې دی نو مزمر دی سبقو کو فاعل مذکر وی نو فعل مذکر دا مثال شو او کو فاعل مؤنث تا ګورا نو فعل مؤنث دا دوړ شولتا نو دې چې دا مذکر مثال شو دا د مؤنث مثال دی او دام د مؤنث مثال دی خدا د مؤنث حقیقی او دا د مؤنث غیر حقیقی او شمس ته تد خو ضمیر راځي کې نو بیا به ته د مؤنث ضمیر و تراځي کې شمس ته بده څه ضمیر راځي کې د مؤنث بو تراځي کې او کو فعل ته مخکرا وړي نو بیا ستا د پاره دلته پکې اختیار شته دی خونه ته فعل دی رسته کې او ضمیر هغه ته راځي کې نو بیا بتا مؤنث راوړي باقی جمع مکسره ده چې دې ځای کې ګوره دلته مخکې جمع مکسره الرجال او الرجال نو دې الرجال الرجال سره دې خو مونږ اوس دلته دغه راوړو دا فعل راوړو نو چې دا فعل مونږ مذکر راوړو کو مؤنث راوړو مذکر مؤنث خبره ده کنه دلته دا یو قسم پکې پادش کاندا نو دې کې اوس دا موږ مذکر کو مذکر راوړو نو قامش الرجال قامش او کو نام مؤنث راوړو نو الرجال قامت شو
خدا سے بنا کوئی، بلکہ دلتا بتا سو دیر دا فعل جمع کوئی، دلتا بتا فعل سکے گی جمع کی گی با نستا دا پارا اختیار دے کو پجام مکسر کی تا الرجال قاموے، الرجال قاموے او کو الرجال قامت، دا دی قائدہ چکم دا دی ترتیب دا دی جدا دے، خواہ نور نخو جدا جدا دے، دا جدا انداز کی دا، دلتا صرف جمع مکسر تا ضمیر راجے کا، جمع مکسر تم ضمیر راجع کولو، جمع مکسر تا مونگا ضمیر د جمع مذکرم راجع کولی شو، د واحد مؤنث ضمیر و تا اوم راجع کولی شو، لکه دیر ار رجال نمونگا دیر سلیم جوڑا ولی شو د ضمیر په لحاظ در تاوی ما، او یو خزتیم جوڑا ولی شو، زکا خو قامتم را وڑی دے کنا، خبر بانی پوی شوی، دیکھ دا ترتیب چلی گی، د فعل د تذکیر او تانیث قاعده، فاعل یا به مظهر وی، په مظهر کې به دوه قسمه ده، اول مؤنث حقیقی بغیر فاصله والا، نو پیل په دې کې همیشه د پاره مؤنث ده، قامت هندون هندانی هنداتون، او دویم نمبر کو فاعل مظهر وی مؤنث حقیقی فاصله والا وی یا مؤنث غیر حقیقی وی جمع مکسر وی، ستا د پاره اختیار ده، دا مثالونه دي، لیکن کو کله فاعل مظهر وی مزمر وی داغی ترتیب داده چه فاعل مذکرون دا فعل با مذکر راوڑی، او که فاعل مؤنثون فعل با مؤنث راوڑی، لکه هند قامت الشمس طلعت او زید قاما، او پا ار رجالو که ترتیب دا شد ار رجال دا پار قامو ام ویلشی او قامت ام ویلشی، دا قامت ده قامت مؤنث ده، مذکر ده دی قام رازی دا خود دے مذکر خو راضی دا سے، دا خود قرآن کریم کیم دا غشان استعمال شوی، جائے مکسر دا پارا رستو چکل بیت زمیر راجی کے، نو دا واحد مؤنث راجی، دا واحد مؤنث راجی،